ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عايزان استاسو په مخکمه د قران عظیم شان یو آیت مبارک تلاوت کئ. الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان تاسو ای ایمان والاو د شیطان لار نقش قدم پریږدئ ځکه شیطان ستاسو ډیر واضح ښکارا دشمن دی. د مسلم حدیث دی عزیزانو ما ستاسو په مخ کې عرض کئ تلاوت کئ د الله رسول فرمایي من اتا عرافا فسأله عن شيء که یو سړی یو کاهن لرا جادوګر لرا ساحر لرا را لی د شي پوښتنې جنې وکړله لم تقبل له صلاة 40 ليلة د الله رسول فرمایي څلوېښت ورځې الله پاک د دې مسلمان من چې دی هغه نور قبلی. عزیزانو د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم دین چې کوم ما او تا ته راغلی دی دا کامل دین راغلی دی. په دا کې داسې خبره نشته چې څه زه وکم څه ته وکې څه پلانی وکې موږ د دین ملاتړ وکړو یا دا دین په ما او تا باندې کامل سي یا پره سي دا خبره چې دا هغه نه ده. موږ ته ډېره وختي محمد رسول الله مبارک دا ټولې خبرې را ښوولې دي او ما او تا ته تر دې ځایه را رسېدلې دي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نبوت څخه مخکې عاجزانو کاهنان به و کاهنان کاهن دې ته ویل کیږي چې یو سړی برالی له ده بې پوښتنه کوله د سبا و د بل و د بل سبا د روان کال خبرې به له ده پوښتلې بیا به دی راولاړ سو د ځانه بې خبرې ورته جوړولې ورته کولې چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک رالی دا سلسله چې دا هغه قطع اسوا هغه ختم اسوا هغه ورک اسولا د عربو چې کوم هغه مشران مشرکان عرب بولو هغه به پر دې پر کاهن باندې ډیر اعتبار او بروسا او یقین کوي. د شیطان سه به خبرې واورېدلې شیطان به هغه د پرشتو څخه خبرې اورېدلې وي دلته به بیا کاهن را ولاړ سو ساحر او جادوګر را ولاړ سو څه به هغه وي څه به د ځانه وي. نو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک رالی شیطان له اسمانو بند سو هغه سلسله او خبرې چې دي هغه ختم سولې. اوس خبره دا ده عزیزانو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي من اتا عرافا فسأله عن شيء یو سړی کاهن ساحر جادوګر لره رالی فسأله عن شيء د شي پوښتنې جنې وکړله چې زما پال وګوره زه به څنګه یم زما اولاد به څنګه یي زما سبا به څنګه یي زما ژوند به څنګه یي زما مرګ به څنګه یي. د الله رسول فرمایي لم تقبل له صلاة 40 ليلة رواه مسلم څلوېښت ورځې الله پاک د دې سړي لمنځ نه قبلی چې دا کوم سړی چاله راور او دا پښتنه چې د هغه جنې وکړله. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي کيو سړی را ولاړ سو ا من اتا کاهنن
فصدقه وصدقه یو سړی را ولاړ سو کاهن لره رالی بیا تصدیق چې دی هغه یې وکی نو دی فقد برئ مما انزل علی محمد صلی الله علیه وسلم رواه ابو داود. اے پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کم دین پر ما را نازل سوی دی د الله له جانبه ګویا تا د هغه انکار وکی ګویا هغه تا شاته وغورځوی ګویا د دین و د اسلام څخه تا د براءت اعلان وکی چې کله یو سړی کاهن ساحر جادوګر لر چې دی هغه راسي. نو لهذا د الله رسول فرمایي قطعا به تاسو ساحرانو جادوګران لره نه ورځئ. او بیا بله خبره دا ده د الله رسول فرمایي که چیرې یو سړی ساحر لره رالی یا نجومی لره رالی لاس یې ورښکاره کړئ زما فال وګوره پلانۍ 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 د الله رسول فرمایي فقد کفر اے کفر یې وکړئ دې سړی. د الله رسول فرمایي فقد اشرک اے دې سړی شرک وکړئ دا مشرک سو په دې خبره باندې. د الله رسول فرمایي والساحر والکاهن ساحر وساحر کافر اے مشکات حدیث دی پیغمبر علیه السلام فرمایي کاهن چې دی هغه ساحر دی او ساحر چې دی هغه کافر دی. دا دونه خبرې ما تاسو ته ولې وکړې عزیزانو؟ هغه وجه دا ده عزیزانو چې نن زما او ستا عقیده دومره کچه سوله چې نن د الله بجای د خالق بجای ما او تا له مخلوقه د خپل ژوند هغه عزت دی ذلت دی تور دی سپین دی ښه دی بد دی دا ځینې غواړو. څومره د افسوس خبره ده چې یو انسان د بل انسان سا هغه خبرې غواړي چې کومې خبرې د الله په لاس کې دي د الله په کنټرول او په قبضه کې دي. دا خبرم په دې درته وکړه عزیزانو. یو سړی ما سره میسیج راته کړی و رکشه مکشه چلوي نو ده ماته ویل مولوي صاحب ما یو زنان راواخیستله په رکشه کې نو بیا د زنانې مطلب پر لارې پر یاد راته وکړي چې داسې زما خاوند دویم واده کوي داسې زما سره دا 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 ظلم و پلانۍ کوي تا ته یو تعویزګر نه دی در معلوم چې ما ورولې یو تعویز راوکي؟ وای ما ورته وویل ولې نه دی را معلوم؟ بالکل را معلوم دی. نو قرار زرا ولاړ سوم دا زنانه ما هغه کوټګر لره ساحر لره جادوګر لره راوستله چې را مې وستله هغه دیر څلوېښت پنځوس زره روپۍ ځینې واخیستلې او بیا مطلب هغه تاویز و کوډې موډې هر شی چې و هغه یې ورکړلو. نو ده ماته میسیج را کړی چې مولوي صاحب زما اوس سر خلاص سو زه ډېر پریشان یم ما د الله په خاطر د دې زنانې سره دا کار وکړ د دې هم په زړه کې شی نه و زما هم په زړه کې شی نه و. ما خالي لاندې ورته ویلې کلمال یو ته یوه دا زنانه یو دا پیر چې دا کم چاله رتی ورغلی از دا کوډګر دا به درې سره جهنم لرځي او درې سره تاسو جهنميان یاست چې تاسو د یو مسلمان کور چې دی هغه ور خرابوي تاسو د یو مسلمان ژوند چې دی هغه ور تبا کوي. هغه بل خبره ده چې نیم انسانان دا چې دی هغه سیر نه مني جادو نه مني کوډ نه مني یا سیرم ستا جادوم ستا او کوډ هم ستا. بیا بل زنانه راغلی و هغه راته ویل مولوي صاحب زما ادی د یو پیر سره ملاو سولا. هغه پیر ورته ویلې ګوره د پیر سره مراد کوټګر دی د پیر سره مراد جادوګر دی د پیر سره مراد ساحر دی زه تا ته پاچا اغا صاحب نه درښایم زه تا ته علي اغا صاحب رحمه الله نه درښایم زه زما شیخ مولوي اغا صاحب رحمه الله نه درښایم زه و تا ته لالک اغا صاحب و ناپی اغا صاحب نه درښایم زه و تا ته کډی اغا صاحب نه درښایم زه و تا ته دغه ظالمان کافران جادوګران ساحران نجومیان زه و تا ته دا درښایم. نو دې پیر ورته ویلې زه به تا ته داسې تعویز درکم چې ته به جهان وینې او جهان به تا نه وینې او بیا یې پنځوس زره روپۍ هم ځینې واخیستلې پنځوس زره روپۍ ځینې واخیستلې. نو دا زنانه خپله راته وایي چې زما مور ده مولوي صاحب زما مور ده اوس ما ورته ویلې ای ظالمانو ولې مې کور خراب دی دغه پیر داسې دی چې جهان دی وینې؟ ګوره دا پیر دغه دی که نه دی چې موږ یې ټوله وینو دی نو څنګه پیر را ولاړیږي بیا و تا ته دا لاره در شایي زه به تا ته داسې داسې پلانۍ پلانۍ شی در وښیم. دا ټول کفریات دي عزیزانو دا ټول هغه شیان دي چې انسان جهنم ته رسوي دا ټول هغه خبرې دي چې انسان له ایمان خلاصوي. من اتا عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له الصلاة 40 ليلة. د الله رسول فرمایي څلوېښت ورځې به ستا لمونځ نه قبلېږي. بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي
که یو سړی رالی یو پیر لره پکیر لره جادوګر لره ساحر لره کوټګر لره دا لاس یې ورښکاره کوي. یا دغسې مطلب پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایل ده پوښتنه وکړله، اوس که چیرې ده د دې خبرې تصدیق وکړي چې څنګه کوټګر ورته ویلي وو، دم ویل هو خبره دغسې ده. د الله رسول فرمایي په دې خبره دی کافر سلو، د الله رسول فرمایي په دې خبره دی مشرک سلو، او که تصدیق ونه کوي خالی رالی پوښتنه وکول دی درځي موږ دی معلومه و دی څنګه دی. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي څلوېش ورځې الله پاک ستا توبه نه قبلوي، څلوېش ورځې الله پاک ستا توبه نه قبلوي که ته چیرې یو ساحر و جادوګر و نه جملې لره رایلی. وګورئ په دې ښار کې وګورئ عزیزانو، نیم ښار چې دی هغه جادوګرانو نیولی دی، نیم ښار چې دی هغه ساحرانو نجومیانو نیولی دی. ما ته به چا ته څه نه وای، ولې جمهوریت دی ازادي ده، کنه په تا بم کوډي وکي، په تا بم سیر وکي، په تا بم جادو وکي. که چیرې په آیات الکرسی کې اثر نو نو بس تا کوډي پر موږ وچلیږي. که الله او رسول په آیات الکرسی کې موږ ته ښوولې ده چې په دې کې اثر ستا، تم دروغزن یې، ستا استاد هم دروغزن دی، بل استاد هم دروغزن دی، تم په دې خبره کافر یې، ستا استاد هم په دې خبره کافر دی، تم جهنم یې، ستا استاد هم په دې خبره جهنم کیږي. یو سړی لره به زنانه راځي، دی به 50,000 روپۍ ځینې اخلي، او بیا به څه کوي؟ بیا به ورته وایي زه به تا ته داسې جادو در زده کړم ته به جهان وینې، جهان به تا نه ویني. هغه بله خبره نه درته کوم چې دې زنانې د خپلې مور په باره کې راته وکړله چې دې پیر جادوګر کوټګر بیا زما د مور سره څه عمل چې دی هغه وکړي. وسواس څونه عجبه خبره ده عزیزانو، موږ پر کومه باندې روان یو؟ ولې مې دا خپل ایمان و اسلام د بل چا په لمن کې کښېښوئ؟ ولې الله پاک زما استاد ایمان چې دی هغه له ما او تا اخلي په دغه صورت کې؟ الله دې نه راڅخه اخلي، الله دې نه راڅخه ناراضه کیږي. بیا روایاتو کې راځي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې کله امیر المؤمنین شو، نو یې قرار علم ابن حجر حیتمی لیکلی دي، قرار اعلان وکړي چې کوم جادوګر دی، کومه جادوګر ده، دا مړه کړي. بیا د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې درې جادوګران چې دی هغه قتل کړو، هغه یې مړه کړلو، جادوګران یې قتل کړو او مړه یې کړو. او د الله رسول فرمایي د جادوګر علاج هغه توره ده، سر به ور پرې کوي. ولې؟ ځکه دا هغه سړی دی چې دا کفریات کوي، دا هغه سړی دی چې د خالق دعوایا کړی ده، دا هغه سړی دی چې د خلکو کورونه ور خرابوي، دا هغه سړی دی چې د خلکو په مابین کې افتراق او جدایي چې دا هغه راولي. بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي، علامه ابن حجر حیتمی را نقل کړی دی، ویلی یو زنانه رااله بی بی عائشه صدیقه ته ویلی که زه خپل وش پر رسۍ وتړم، زه دا خپل وش پر رسۍ وتړم، دا خو به څه ګناه نه وي. عائشه صدیقه نه سو پو د دې په خبره، ولیا څه ګناه ده؟ ولی ګناه نه لري، پروا نه لري. ویلی ولما زما خاوین تړلی دی چې هغه بیا بل واده ونه کړي. عائشه صدیقه په دې خبره پوه شوله، او بیا ولاړه کې دا جادوګر ولما ولاړه کې دا جادوګر ده، دا ساحر ده، دا هغه خبره ده چې د الله رسول فرمایي چې دا کفر دی، دا شرک دی، څلوېښت ورځې الله ستا توبه نه قبلوي، او څلوېښت ورځې الله پاک ستا لمونځ نه قبلوي. دا هغه وخت کې به ښځې راولاړې شوې، د جادو د سیر سره به تعلق و، بیا به په خپل خاوند باندې داسې جادو سیر دا کوډي موډي وکړلې، بیا به د هغه دماغ ور وګرځوئ، بیا به فکر چې دی هغه په بله خوا ور واړوئ. او بیا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خپل بچی عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ دا واستوی خیبر لره، خیبر لره چې واستوی په خیبر کې حالت یهود ډیرو، الله دې دې تباہ کی، الله دې هر یو جلا جلا جهنم کې مجھے تباہ کړو، مجھے برباد کړو، زمج بچان، زمج لړنی، زمج خوند، زمج ورونه، زمج هغه پاک کم ذکر در په در کړه. الله پاک دی په خپل عظمت په خپل قهر باندې پر دې باندې و قهریږي چې د دې نم و نشان چې دی هغه میټاو سي. نو عبد الله ابن عمر چې کله خیبر لره ولاړ، نو قرار دی ظالمانو سیر او کوډ ور باندې وکړلې، چې وی کړلې د عبد الله ابن عمر دغه لاس چې دی هغه د دې خپل ځای په شورې دوس شوریا دوسلو حریان سوچ دات څنګه مسله ده دا.
چې کله حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی په دې خبره خبر سو به له خیبره دا ټول جهنميان چې دغه وېستل له خیبره اعلان وکړي چې تاسو بل دې علاقې غورځي تاسو به دا علاقه پرېږدئ بیا دا ټول جهنميان تر نن ورځې چې کم دي پر ایمان پر اسلام الله پاک مرګ ور نه کړي دا جهنميان چې دغه وېستل له خیبره څخه او عجبه خبره ده فرمایي علامه ابن حجر حیتمی فرمایي یو جادوگر ساحر هغه به پر رسی باندې روان و رسی جار کړې والا دا لا په خوا به مشتي سرکس مسکس وګوره اوس دا کیسې خوس نسته ختم شوې که څنګه پنجاب پنجاب کې بلایي دا به رسی جار کړې او پر دا رسی باندې به سړی روان و څه به خامخا یو کمالو کېدلی شي کمالو پر تللی به سنو څه چې و هغه جادو سیر ولو د به دغه چمکوي پر رسی به تلی او راتلی او بیا برا ولاړ سلو یو حیوان بیا د بیما بخر را واخله وش را واخله یعنی مطلب په خوله به نه نوتی بیا برا ووتی لبل ځای هغه جندوب رضی الله تعالی عنہ په دې خبره خبر سو چې خبر سو تورې را واخله چرالی د خلکو ته تماشا ښکارا کوي یو را داسې سی بیا داسې سی بیا هغه سی قرار را ولاړ سو په دا توره باندې سر پرې کوي ترمیزی حدیث دی پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک فرمای زما په امت کې به یو سړی راځي د اغه نم به جندوب وي د اغه به په یو وار سره د حق او د باطل فیصله چې د اغه کیږي اغه دغه جندوب ولو چې اغه را ولاړ سلو دغه ساحر او جادوګر چې دی اغه په تور وای سره الته پروتلو نه بیا ورسلو نه خرولو نه خلو ولا نه بل ولا نه بل ولا د الله رسول فرمای د جادوګر علاج تور د تور او نن هم زما واست په کورو کې دا خبرې به خډېره روانې دي خاص کر زنانې الله پاک به ودی ته کله عقل ورکی تیرا سه وګوري عزیزان د نږدې ده بستی پنجایت ده د عیسایان په کې وسیږي د زما واست د کلی د کورو سپین سر او ځوانان زنانې په لین کې ورته ناشتې دي چیش کوي راولاړي زکوډ کوي سیر کوي جادو کوي یو الکړه ته ویل مولوی صاحب دلته وراله ما د جادو د پاره د جادو د پاره اگر ته ویل په شکرانه کې به مال شراب راوړې شراب ما نه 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 قطع نسکه ده لې قطع نسکه ده لې اوس خبره ده د عجزانو چې دای په شکرانه کې شراب غواړي ها منم په چا کوډې سوي دي د کوډو د خلاصون د پاره بیا کچاله ورلې په داغه جادوګرانه کې چې 2 روپۍ واخلہ زما دا مشکل دی دا خو د دې د پاره نه دی چې ما او تا ورځو په دمانه کوډې کوي چې مرده پلانې کور خراب کوي یا لکه چې ما او تا بیمار سو نه جوړ سو کاپیر لره ورسو علاج ور باندې کوو نه چې په کاپیر ما او تا علاج کولای شو دلته په دا دوه ځخه باندې هم کولای شو چې ورسو مطلب 100 روپۍ ورکې او بیا هغه مسله چې د هغه چی سي هغه مسله چې د خلاص دا اوس کې دوی درې ورځې مخکې ځوان راغلی چرال مولوی صاحب زما د واده څلرم کال دی زه د واده په شپو کې جوړ او روغ ولم بیا به ظالمانو بیا به یو چا په مخ دغه کوډ او سیر او جادوګر عائشې صدیقې ته ویلې ول ما خپل خاوین تړلې دي تړلې دلته دی وای چې په ما نه پوهېږم په ما چا څوکړلو تر دا اوس سلور کال پرې زه د خپل بچانو سره داسې یم لکه بیا د بی ډېر معافي ډېر معافي لکه ورور او خور چې څنګه ژوند سره تیری ډېر پریشان یم او زما د پاره څه کول پکار دي بچان مې هم ډېر پریشان دي او اولاد لرم نه لرم دا څوک دا د غزنانه کوي یو زنانه چاته وایستا بچی راک نه در کوم نه راکې یا ابیا نو ګرځي پردا دوځه خیانو پردا پیرانو پردا کوټګرانو نه جو میانو باندې هغه بیا را ولاړ شي بیا په پوینو په ځافرانو په پلانیو په پلانی خبرو باندې کوډیو سیر جادور باندې کې دا هغه ژوند ور تباو برباد کې تباو برباد کې ما بلز بیا کې درته ویل زه یو ډیر محترم شخص لپاره دا وس کې ورلم ډیر محترم الای د زیارت لپاره ملاقات تر ورلم دا د هغه کم عقل او فکر او بزرګیو چوارالو ډیر پریشانو مادر وسه ملاقاتوم نور سره سوي د نامو می ډیر اوریدلی و یم علاوال سره وکي ولدا سي پریشان وي ولي بيماري ولدا خو چا کوډي ر باندې وکړل کوډي څنګه در باندې کوله ول ما د ټول وطن اسپیټالونو راو غشتل علاج می کوي کوي هڅ هڅ یو بيماري می نظر لودا ما ته چا ویل چې یار اغا خان کړه ته ویل چې تلرش خاصه دا یو عامل لرولار سي یو نیک عامل پیدا کا
دا گنج پتا پا دیو تاویز ماویز شی سوی نی ولزی چرالم یو عامل ربی عامل ماتو بلکل دیر زورور تاویز در باندی کڑی دی زورور ناغا کپریا کلمات شرکیا کلمات اغا دا انسان دا جہنم ور کلمی چی دی اغای پکل کلیم ول بیا ماتا اغا سڑی هم را معلوم سلو مالانی ازم پما با چوک چنگ کار لری ولا سڑی را معلوم سو چی دا سباب می حال ورکوی چی تا داز ماستر چا چم وکی ما پا تا کڑی چوولو ولا اغا خپل جان پا خپل مڑک و دا خبر سلو چې دا مسله خورا له هغه د خبره دې ته راورسېدله چې مې ګویانې به کېدلې څه خبرې به سره کېدلې خبر سو هغه کوز هغه کور هغه کس هغه څوک خپل ځان یې خپله مړ کړئ چې دا څه فساد راوسو ولنن دا یم ناست یم نه درېدی سم نه تلی سم نه کښېنستی سم جوړ روغ سړی ولم نو لهذا خبره داسې ده عزیزان بغیر د اوداسه مه ګرځئ ګر سره مه ګرځئ او داسې کې الله ډېر لوی اثر یشی دی بغیر د آیت الکرسی مه ګرځئ په آیت الکرسی کې الله ډېر لوی اثر یشی دی بغیر د آخري دوه قوله مه ګرځئ په دې کې الله ډېر لوی اثر یشی دی او دا رقم د سوره بقره آخر د الله رسول فرمایو په دې کې الله ډېر لوی اثر یشی دی به دا خبرې دي عزیزانو په دې خبرو به ما تا خپل ځان راګرځوو موږ ته دې الله توفیق نه راکوي چې موږ به د چا کور خرابوو موږ به د خاوندو د کور والا په مابین کې جدایي راو ولو مش به د ورورو د ورورو د لورو د مور او دا غره کم د زوی او د بابا په مابین کې جدایی راولو الله پاک دې مو وساتي الله پاک دې مو وساتي بیا خلک ډېر راسي مولوی صاحب دا چې می کارونه خراب دا چې خراب نو بیا په ما از ما خل جادو سوي دي اسړا کا جادو پتا څوک څه کوي کې جادو کولای نو قسم د وس په وخت لا مړ هم وای زموږ عقیده ډېر کچا دي بالکل پر زیرو ولاړ دي بچ هر چا هر سره ته ویل مړول او وای دا خو زما ایمان او زما کور زما ژوند را سخ اخلي منم ګوره یڅوک څوک وجلې سی او وهلې سی گزاره ولې سی په وینه سر کولې سی نو دا غره کم کوډی مور باندې کولې سی صحیح سلو اوس کوم سړی وای چې یاره دا خو ارڅ کې دوه ولا الله دی او په دې خبره کې شک نشته د دعوت تبلیغ مقصد دا دی هر څه کې دوه ولا الله دی خدا اسباب دنیا د مجرمین نو چې دا دنیا کې خلک یو بل سره وجني مجرمین نو چې یو سړی را ولاړ شي خپل ځان په خپل وجني مجرمین نو چې یو سړی را ولاړ شي بجلی تارو ته وخې ځان ته کرنٹ ورکړي ستا دا خبره او نو کوډ سیر او جادو چې دی هغه همستا الله دې د ټولو مسلمانانو حفاظت او فرمایي الله پاک دې هر چا په کور کې دا مشکل لري الله دې په خپل عظمت دا مشکل لري کې او منزل دې اکشنه مخپامو سړی هغه مرخصته وای د ښکار کړي وای اغه وایس پاک ډیر لوی اثر دی پاک به خټ ډیر لوی اثر دی ټول از شیخ صاحب رحم الله شیخ زکریا صاحب رحم الله دا غبه چې اغه آیاتونه اغه دعاګان را جمع کړي دي چې اغه د سیر د کوډو د جادو د پاره ډیر مهم دی او دا خبروم نه دي چې ما شامي وای سار د چش غواړي سار غواړي چې یار زه په فرق نه يم پوسوي کای به دا عمل به کای مسلسل به کای بیا به الله پاک وتا ته پدې کې یو شی درکې عزیزانو بل خبره دا ده چې د بخاری او د مسلم حدیث دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي یو ځوان یو سړی په بنی اسرائیل کې و شتوانی الله ور کړی و مال به هم درلودې دولت به هم درلودې روپۍ به هم درلودې نو ښه جوړه خالی یو ښه خوندور پټو از مرد قندار والا کار چور باندې سوی یو شر شایسته لباس یې کړی ولو نو ډیر په نخرو بر روان ولو پایڅې مو پورته کوا په تور پسې ځکېزا د ډیر خیال و چاته ګورم ل ډیر کبره و چاته ګورم بس دا تکبر به کوي پایڅې به نه پورته کولې د الله رسول فرمای د بخاری او د مسلم حدیث ته اے وای الله پاک ژوندې په دې ځکنه نه استه الله پاک ژوندۍ په دې ځکه نن وست نن استې اے تر څو وخت الی یوم القیامه تر قیامت به دا سړی رواني او ژوندۍ به عزیزان دا کله دا چې کله یو سړی تکبر وکي پای چې نه پورته کول څونه لوی ګناه ده عزیزان نن دا خبرې په چا منل ګورې دا خبرې زما نه دي ما ممنې زما خبرې ممنې
والله ما من زما خبر ممني كما وتات د محمد الرسول الله قول يشيو كما وتات د محمد الرسول الله فعل يشيو كما وتات د پیغمبر عليه الصلاة والسلام سنت لا ريشو نو بیا خو گنجائش نست پدی کی کاغه خبر تو ما تو کی ز پابند یما او کی ز در تو کم نو ته پابند ی وز دغه ځوان د الله رسول فرمای ای وای دا پدیم زکه کی تر قیامت پر الله ژوندای د نن کی د تکبر د لوی په خاطر ولا تجل جل فیها ای الله پاک پدیم زکه کی دا سړی نن ایستای الیوم القیامه تر قیامت ته بد ځوان روانې د خالص تکبر لوی چې دا غه کوله خالق خود پسندې په ځان کې ولا چې یار ز او ز زو ګور او تو ګور تا تور ډیر خطرناک دی عزیزانو ګورې په مشکله خبر ډیر دی یو سړی د ډیر خیال خولې کژای زی ولې خولې کژای زی څه پیښه ده دا اصل کی خبره دا د تکبر علامه ده عزیزانو تک اے کای سړی را ولاړ سلو کمیس چپا واغستې دا ته چی شبول نو چې سړی کمیس چپا واغوندې هغه ته څه وای نو خولې کژک شي هغه ته به چی شوای خبر از مجھے صحیح پروگرام پاگو کی مارتو ہے مال پشتا نہ دی خلق دی راولان سی خولی کژک سی دی چادل تب گوجو کی سی چادل تے سی چادل تے سی ال دی سے یا دا عقل دا خوا ختم یا بی دویر پے لری نو دا خولی کژک سی جو تو لورج سر کوج نی ولی خولی کژای چ اسڑے کا خولی برابر کا خولی برابر کا سر بجی ور سر سیدھا سیدھا چکے دا اللہ رسول فرمائے داس مستی پدی جوانانو کستا چا غوژن سروی کړی دی چا په غاړه باندې هغه تور سپن سی کړی دی چا په لاس باندې تور سپن تا د و چی شدی ای دا شر کانستا هغه غوژوالیان چې دی هغه په الله اک ازالما ازالما ته چی پیدا شه پرتا د الک نم کښې شوی ته چی پیدا شه بابا وا دیول مشکر الک پیدا سو او تا چمونه د چا شروع کو پتا به خور فخر کی کبه نه کی چې ضرور لرمه پتا به بابا فخر کی کبه نه کی چې زوی لرمه پتا به ادی فخر کی چې زوی لرمه او تر ولاړ شو دین جون چې مونږ دې شروع کړلو ابر نی والک راغل واده ما دې شی به تیر سوی دلو تعالی صلوات و سلام قوم عکس بدنامه ولا دا پښتانه تقریبا ننی می پیسات دلو تعالی صلوات و سلام د قوم پر نقش قدم پر غلا روان دي په کوتر کرا واخلا پچرگانو جنگی دو کرا واخلا د زرکانو جنگی در را واخلا د شپانو جنگی در را واخلا لاسون سره کې در را واخلا سیټیانی واغه شپه لکشي چمنو علا بول هغه ویل را واخلا دا غره کوم مطلب هغه جاول جو یل را واخلا د ټول د لوت علی صلوات و سلام د قوم چمنو دا به د بد مرغه د محمد رسول الله په امت کې خالص په پښتنو کې دا غم چدي هغه رالی لوت علی صلوات و سلام قوم تباسو چې کم سړی په نقش قدم روان دی هغه هم تبا کیږي اڅ یو زره شک په دې خبره کې نست عزیزان نو دا ځوان الله پاک ژوندې په ځکه نه نست ژوندې اے دا به تر قیامت رواني وجد صدا وجد دا تکبر پر بنیاد د لوی پر بنیاد پای چې م پورته کوا ته په چا پای چې پورته کوا ته ورته دا پای چې هغه نو ځکه د تکبر پر بنیاد نه کوم د تکبر پر بنیاد خو بیا تم په پای چې ګنا ده نو محمد رسول الله چې پای چې پورته کولې ولې پورته کولې تکبر چې نه کېدی الله عیاذ بالله یا نو بیا ته ولې دا خبره کوي پای چې څه ته مساتې د الله رسول فرمایي د بخاري حدیث دی وای دغه چې کم ځای تا ازار را واخلس تا پای چې را واخل دا چې وکړي دي دا به د قیامت پورې د جهنم په ور کې څه څه ډېر څه خوان کوي د نارینه سره پایڅې لوړ څه خوان کوي د زنانې سره کښتا د بد مرغه مردی سره بدل سلو د زمر چمونه مرد دی چمونه شروع کړلو د الله رسول پر دې نارینه هم لعنت ویلې دی پر هغه زنانې هم لعنت ویلې دی او بیا بل خبره ده ته چې د قارون په باره کې الله فرمای فخسفنا به وبداره الارض ای قارون چې دی هغه د موسی علیه السلام باج علما فرمای د اکازوی دا کازو یو ډېر مالو دولت درلود نو دا غشت د موسی علیه السلام چې کم راج دی دا ور ختم کما نو بیا به ترتیب جوړوي چې ور کم د موسی علیه السلام بدنامه کې یا نعوذ بالله بی عزت کې نو دای په ډېر خالا هغه د اذقال له قومه لا تفرح ان الله لا يحب الفرحين اي ګور تکبر مکوا لوی مکوا سر پاوا منسا الله پاک داسې خلک نه خوښي
جتوك تكبر ولويكي سر يباواني ولي داسي بنكاي وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا إيد الله نيك بندقان أغدي جبر لاري رواني بديرش أنداز چکم څوک شاته روان دی واغو ته تکلیف نور کوي چکم مخ ته روان دی واغو ته تکلیف نور کوي درمیانه چال باندې روان دی لکه کله کله پر روټ باندې سړی ډیر راغد فرعون د ابو جیل زامن دی د قارون زامن دی وروره موټر هغه د 120 دی یو سل شل پر رفتار کې چکم روټ کې سړک معلوم دی د په هغه کې په پنځوس کې روان دی قرار قرار خپل موزیک لګولې موبایل په لاس کې دی ارن ورکا لیټ ورکا بتی ورکا لار نه در کوي صحیح سلو داسې به دا قارون هم روان اچھا ته بیا نه قتل اچھا ته یو ورځ سوچ وکړ چې دا موسی علیه السلام ډیر تنګېده کوي موسی علیه السلام ورته ته به زکات راوړې اول زکات ته چیش راوړ زما روپۍ دی زما مال دی زما دولت دی زکات ته چیش درکمه خو خیر دی یو ورځ راولاړ سلو چې بل کم نه کیږي قرار یوې زنانې ته وویلې چې زه دونه روپۍ درکوم ته خالي راولاړه سه پر موسی علیہ السلام باندې تور ولګوا بدر باندې وای چې نعوذ بالله دل ما سره چڅ چې دی هغه کړی دی شجر تل پر دواړو سترګو قرار قارون رالی موسی علیہ السلام ته ول دا خلک راځه مکه دا ته چې کم وای څه دعوه لري هغه ومشته بیان کړ موسی علیہ السلام راغوا کې سر راټول سي چې راټول سول بیا دا وویل چې الله واحد لا شریک ذات دی زه د الله پاک نبی یم دا چې مطلب غلا به نکوو د غلا دا ګناه ده دا غرکم د قتل دا ګنا ده د بدکاری دا ګنا ده قارون ولاړ سو ویلې ول دا خبرې یوازې زموږ د پاره دي که ستا د پاره هم دي موسی علیه السلام ورته زما د پاره هم دي یوازې ستا د پاره نه دي ونو که دا خبره چې ته وایه ستا د پاره هم دي دغه یوه ښځه دغه دا وایي چې موسی علیه السلام زما سره نعوذ بالله څنګه څنګه حرکت وکړي موسی علیه السلام تیر وغواړه پر دواړو سترګو کومه ده ښځه آلیه ورکوي آل چې ورکړي ښځه راله موسی علیہ السلام ورته ویل ستا دی په هغه رب قسم یې چې ما او تای پیدا کړی دا دنیا پیدا کړې ده چې زه نبی یم و ما ته الله تورات را کړی دی وکه خبره وکه کومه خبره ده چې دا تاسو سره جوړه کړې ده شجی به دا هغه خبره کوله چې کم قارون ورسولې ولا الله پاک دې په خوله رښتیا راوستل ورته ویل چې دا قارون ما ته روپۍ را کړی دی ما ته ویل په د پرې لاس ونسه چې د ما سره نعوذ بالله نعوذ بالله به لاري چې دا هغه وکه موسی علیہ السلام دی پریشان ډیر خپص لوچ دا څنګه خبره ده الله پاک وحی ورته وکړل چې دام ځکه د یو سات کې د پاره ستا په قبضه کې د ستا په کنټرول کې ده که غواړې د ځکه ته وای قارون به ژوندې د نه کې قرار موسی علیه صلاتو و سلام ځکه ته وای چې قارون عام ځکه دا ده و چاو دل سوال قارون په ځکه نه وتل شروع چغې کې نارې کې بغارې کې نه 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 څو تا دومره لوی بوتال پر ما وای دومره لوی ظلم دی را سره وکي د خلکو دا خیال سوچ د موسی علیه صلوات و سلام د دوه مال تاړه ولې د دا کا زوی دې زما خیال د روپی جنې غواړي نو الله فرمای په خسبنا به و بداره الارض اے دای او د دې چې کمې روپۍ وي هغه روپۍ هم پر سر باندې ورکشې شولې بس لاړې تر قیامت به دا سلسله روانه دا څوک دا هغه څوک چې د چا په باره کې د بدنامۍ سوچ او فکر دی د چا په باره کې د بدنامۍ سوچ دا ګوره الله ژوندۍ په ځکه نه نیسته د تکبر د وجه هغه ځوانې ژوندۍ په ځکه نه نیسته تکبر د وجه نن خو ما او تا ژوندۍ یو مال به هم لرو روپۍ به هم لرو ځواني به هم لرو صحت به هم لرو اوس په ما او تا څه کوو نو چې کم کار ابو بکر صدیق کړی دی پر هغه لاره به ځو و دته به رسیږو چې کم کار قارون کړی دی پر هغه لاره نعوذ بالله ځو بیا به قارون ته رسیږو پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي که یو سړی راولاړ سو یو سړی راولاړ سو پاک دامن زنانه ده نیکه زنانه ده د کور دپاره مجبوره ده یا سبزی راوړي یا غوړي راوړي یا سودا راوړي یا کښنۍ بچی اسکول لره بیایي یا کښنۍ بچی د اسکول راولي که یو سړی دا خبره وکړه چې دا دو نمبر ښځه ده دا بې لارې ښځه ده دا د بازار ښځه ده دغه فکر یې وکړئ دا سوچ یې وکړئ د الله رسول فرمایي د سلو کالو عبادت الله در مټوي که تا سل کال عبادت کړی وو بیا پر یو پاک دامن نه یو نیک پلو زنانه ده چې هغه د خپل ضرورت لپاره راووتله او تا دا فکر وکړئ چې دا داسې داسې ښځه ده د الله رسول فرمایي د سلو کالو عبادت الله پاک ستا در مټاوي او ستا در ختموي
وګوره عزیزانو څونه څنګه د ایمان د تلو خبرې دي، خو هم دا د ماوتا باندې دوی خبر چې ماوتا ایمان لرو کې نه لرو. لمنځ خو څه د ایمان خبره نه ده چې به څوک لمنځ کوي هغه مؤمن دی. حضرت عمر فاروق فرمایلې ول د چا په لمانځو روزو چې خطا نه وځي خطا نه وځي. او موږ خالی په لمنځو په روزو کې وړې ده اګر جهان کافرانو د خیر راته ښکاره کیږي، خپل ځان جنتي و هغه لوی کامیاب راته ښکاره کیږي. او دا څونه بده خبره ده. او بل خبره به درته وکړم، د الله رسول فرمایي من سره ایتمثل له الرجال قیاما فليتبوا مقعده من النار رواه ابو داود. دبل حدیث دی عزیزان، دا زما استاد ژوند سره تعلق لري. د الله رسول فرمایي که یو سړی دا خوشی په زړه کې زه پیر یم زه وزیر یم زه مالدار یم زه استاد یم زه پلانی چې ماته دي دا خلق ولاړ سي. من سره ایتمطر له الرجال قیاما ای یو سړی دا غواړي چې یاره زه راسم خلق ماته ولاړ سي. فليتبوا مقعده من النار ای په جهنم کې د خپل ځان لپاره ځای معلوم کا. دا جهنم د ځان لپاره ټکانه کا، جهنم چې دی هغه ستا ځای دی. دا د ابو داود حدیث دی. موږ دا غواړو که نه غواړو چې ماته څوک ولاړ سم؟ موږ دا غواړو. اوس که چیرې یو سړی دا غواړي چې ماته دې څوک ولاړ سي، دا ګناه کبیره ده. د الله رسول و دیتا جهنمی ویلی دی. د الله رسول دغه کار د جهنمیانو بللی دی. د الله رسول په دنیا کې لا درته وایي چې ورسه جهنم ستا ځای دی، په جهنم کې خپل ځای چې دی هغه معلوم کا. او بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک یو ورځ راووتی عصا یې په لاس کې ولکړه، محمد رسول الله مبارک لکړه لګوله ښه خوند کوي. دا زموږ سپین ږیري مشران لکړه ډېر ښه خوند کوي، د هر شي خپل وخت دی، د ځوان سره لکړه خوند نه کوي. عصا د سپین ږیري څه چې د غی پر دیواله یې لاس نیولی دا خوند نه کوي. لکړه لګوا کنزلومال والا یو روایت را نقل کړی دی چې پر هر قدم الله پاک زر زر نیکي ورکوي چې کم سړی لکړه لګي زر زر نیکي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک ول راووتی چې راووتی نو موږ ورته ولاړ شو. چې ولاړ شو نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وپن لا تقوم تاسو ماته ما ولاړېږي کما یقوم الاعاجم اے لکه عجمیان چې یو بل ته بعض اے یو بل ته سره ولاړېږي. يعظم بعضهم بعض اے بعضی د بعض د پاره د تعظیم پر بنیاد ولاړېږي. دا د عجمیانو کار دا کارونه ول پرېږدي ولاړېږي ما ولاړېږي ما. اوس که یو سړی په زړه کې دا خبره ولري چې ماته دي ولاړ شي، د الله رسول خدا فرمایي که زه ووایم که پیر ووایې که یو استاذ ووایې یو مالدار ووایې دا شی حرام دی، دا شی حرام. ها دا خبره ستا اولاد خپل بابا ته ولاړ سو، خپل ادې ته ولاړ سو، خپل استاذ ته ولاړ سلو پروا نه لري، مستحب کار دی. که چیرې خبره دا وله چې په ده کې تکبر لویه راتلله بیا نه ده جایزه، قطعا به بیا نه کوي. یو ورځ پیغ صحابه فرمایي حضرت ابو هریره فرمایي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک چې به کله رالی موږ به ورته ولاړ سلو، بیا چې به کله پیغمبر علیه السلام تلی موږ به بیا ورته ولاړ سو، چې دی به ولاړی په حجره به ننوتی بیا به موږ کښېنستلو. بده خبره نه ده. خو پیغمبر علیه السلام مبارک د ګر جهان عجز چې دی هغه د پیغمبر علیه السلام پر وژه ول ماته خوند نه راکوي. دا شی مه کوئ، دا شی قطعا مه کوئ. هغه که چیرې په دا بنیاد دی چې زما استاد دی، د استاد په زړه کې تکبر لوی نه راځي بیا پروا نه لري. لکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام از سعد را روان ولو راغشت یو په هغه لویه معرکه کې پیغمبر سره صحابه ته ولاړ سي، ولاړ سي خپل سردار ته ولاړ سي، ور سي مخ لره ور سي خپل سردار لره. یعنی معلومه دا دا چې جایز خدا کچیر دا هغه په زړه کې د لوی او د تکبر خبره نه و. که د لوی او د تکبر خبره و بیا جایز نه ده. که څوک ته پر لاس مچ کوي که هغه خامہ خول ما پر لاس مچ کوي دا حرام دی نه جایز دی. ولې دا تکبر دی، دا لوی دی، دا د ځان بڑای دی چې د بیان یې یا دې کوي. ولی یو سړی پر دې خبره راولې چې هغه کې تکبر لوی راسي که په چا کې تکبر نه راتلی هغه په لاس مچ کېدو نه مچ کېدو ات با کې نه کوي. بیا کوي څوک راولاړ سو الله والا او بزرگ یو شیخ یو مرشد یو عالم او شیخ القران او شیخ الحديث او بابا او ادی او بلبل مچ کو هیڅ پروا نه لري. په شرط دا چې باغه کې به تکبر نه راځي. نو کته چاته ولاړېږي که هغه په زړه کې دا خبره و چې ماته دی ولاړ شي تعالی رسول فرمایي ز جهنم لرا. او که چیرې ته په دا په دې چې دی چې زور ته ولاړ سم په دې کې تکبر راځي بیا ستاده پاره نه د جایز نه ورته ولاړېږي. صحیح سلو دا بل د تکبر خبره ده. او تکبر انسان تبا کوي. ابن کثیر مولوی صاحب فرمایي غالبا البدایه و النهایه را نقل کړی دي. یو ځوان را روانو دا د نن څه زر کاله مخکې خبره ده. را روان دی ډېر
په جوش کې دی خرا شځواني به الله ور کړی ولا ولی بزرګ ورته قتل دی بزرګ سمستانه وکول خیر دی چې دا شراته ګوري ول ماشاء الله الله څونو شایسته ځواني در کړی دی څومره شایسته ځواني الله در کړی دی په دې درته ګورم دور ته ویل ول زما و ځواني ته ما و ځواني ته الله لا حیران دی زما و ځواني ته الله لا حیران دی کله کله چې الله دې چا کور خرابي تر خله دې توري و باسي دې به نه غواړي دا توري خود دې تر خله به الله باسي نه کله کله لازم خلک وایي وای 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 خدای دې نشره اخلاص اولي چې محمد رسول الله راته وای ولا کدې پرېږدم خاص کر په چمن کې به دا توري مش ډیر اوریدل کڅنن په چمن کې بعد دا ورځ دا ډیر پریشان دي الله دې دا پریشانی لري الله دې دا بی عزت لري الله پاک دې نور نشر من دکی الله پاک دی نور مینه نه پکې توې وی الله پاک دی د دې عزت نور به حال کې الله دې زموږ حکمران ته هدایت وکي الله پاک دی د دې زړه نور نرم کې الله پاک دی د دې کورن د دې عزت نه د دې بچان د دې خوراک د دې د دې هغه ژوند چې دی هغه پر عزت کې الله دې هر مسلمان د بی عزتي وساتي نو بچم چې به مشکله کړه طالبای بچو کې جنگ بسو خدای دې نسره اخلاص ولای چې خدای راته وای نه دی پرېږدم چې دا الله رسول راته وای نه دی پرېږدم ولا کړه دا محمد رسول الله را اخلاص کړه ټول کو پرې کلمات دي دلته دې ځوان دا خبره وکړه ول الله اسما وزواني ته حیران دي نو فرمای ابن کثیر مولوی صاحب وای الله پاک ځای پر ځای پستر ګړون په غوژو کون په خله ګنګي په لاس وبشو باندې شلک زای پر زای کلا کلا الله پاک پل قدرت ښکارا کوي بیا دار کم خبره چې دغه وجهان ته د عبرت لپاره چې دغه ور ښکارا کوي الله پاک دې موږ وساتي الله دې موږ ته تکبر نه رانیسب کوي الله دې موږ له تکبر وساتي الله دې هر مسلمان وساتي هر مسلمان بیا بل خبره درته کوم عزیزان یو صحابي فرمای زبی دوم فدا پروت کې نه دی عزیزانو د محمد رسول الله مبارک پروت به داسي و پر رستا اړه باندې پروت د غلاس در سر لاندې پښېل زټولې کړي هغه پر دا ځنګانه دا چپل لاس پروت دا د پیغمبر علی صلاتو السلام طریقه و او دا چې علما فرمایي چې سړی پر داملا دملا پر تخته پروت دی اسمان ته ګوري وای دا د ابراهیم علی صلاتو السلام هم دا غت ترتیب ولو اسمان ته به کتل هغه د الله چې کوم عظمت لوی د پاغه کې به سوچ فکر چې دی هغه کوي نو صحابي فرمایي ز پر سینا پروتم پر سینا پر دا نس باندې پروتم نس وسنه می پر مځکه باندې ولو ول چې بيدوم یو سړی را لې په پښای او شور ولم ما ته ویل ول دا د جهنم یانو رقم پرې وځه دا د جهنم یانو پروت ده ول ما چرته وخت لا محمد رسول الله مبارک ول دا رقم پرې وځه دا ولې جهنم یانو دغه شي پړ مخ و جهنم تور وي او دا ډېر ډېر انسان بد ښکاری بیا خاص کر مشر را واخلص خاص کر یو ش سړی را واخړ بد ښکاری بد ګورې مرچ یو لوړ شي چپک شي زو بد سیج کنه سیج بد سی جاو نو انسان خو ډېر اشرف المخلوقات نو هغه څنګه بد نه سیج بیا د جندو پرمای رضی الله تعالی عنہ حضرت ابو ذر پرمای د اسلم جندو بولو ول زبی دوز ما پر خېټه باندې دردو بس نه کې می دردو مشکات حدیث دی نو زبی دوما یو سړی رالی په پښه باندې زه وشورولم ما ته ویل اے جون دبا اسی م پرې وځه د الله ل دې پروت ډیر نه پرت کیږي الله پاک ل دا سی پروت ډیر نه پرت کیږي الله بچ نه کیږي د الله په دربار کې تر ټولو بد پروتا یعنی سړی چې بدې تر ټولو زیات چې الله نور سر لګیږي هغه دغه تورې دی په دغه انداز به دی الله پاک دې مشته هغه را نصیب کړي چې الله او رسول پر راضي کیږي الله پاک دې مشته خپل دین راځد کی الله پاک دې موږ ته د محمد رسول الله طریقې را نیسد کی الله پاک دې موږ پر هغه طریقو روان کی چې الله پر راضی کیږي رسول پر راضی کیږي قبر پر راضی کیږي د حشرګاه میدان را تاسانه کیږي او پل صراط را تاسانه کیږي الله پاک دې ویل اورید القبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم طریقې را نیسم کی موږ قربان عزیزان ټول عالم انسانیت دعوت و تبلیغ یو مقصد یو ټول عالم انسانیت پر دا تور باندې راسي چې مرید او وای لا اله الا الله محمد رسول